بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایي، لومړنی کس چې په اړه به د قیامت په ورځ پریکړه کیږي هغه سړی دی چې ظاهرا به د الله په لاره کې وژل شوی وي، هغه به راوستل شي او الله رب العزت به ورته ټول خپل نعمتونه ور یاد کړي او دی به هم وپیژني. له دې وروسته به له ده نه پوښتنه وکړي چې په دې نعمتونو کې د څه ډول تصرف کړی دی. دی به ووایي، ستا په لار کې مې جهاد وکړه تر دې چې شهید شوم. الله ربالعزت به ورته فرمای، دروغ دی وویل، تا د دې لپاره جنگ کړی چې خلک ووایي فلانی ډیر جرأتمند دی، او دا درته دنیا کې ویل شوي. بیا به الله رب العزت امر وکړي تر څو یې پنډ مخې راکش کړي او دوزخ ته ور واچوي. رابه شو د حکمران مسؤلیتونو ته، چې حکمران په خپلې ټولنه کې څه مسؤلیتونه لري. حکمران هغه کس دی چې د خلکو اداري چارې په غاړه اخلي، لکه رئیس جمهور، وزیر، والی، وکیل او داسې نور. د حکمران لومړنی مسؤلیت دا دی چې هغه به الهي شریعت ټینګوي او په هغو احکامو به حکم کوي چې د الله رب العزت له لورې نازل شوي. تاسو ته وایم درنو اورېدونکو، اوس په خپله ټولنه کې وګورئ چې څومره حاکمانو الهي شریعت ټینګ کړی او څومره حاکمانو په هغو احکامو حکم کړی چې د الله رب العزت له لورې نازل شوي. د حکمران دا مسؤلیت دی چې هغه به الهي شریعت ټینګوي او پر هغو احکامو به حکم کوي چې د الله رب العزت له لورې نازل شوي. کم حکمران او حاکم چې د الله شریعت ټینګ نکه او په هغو احکامو یې حکم ونه که چې د الله رب العزت له لورې نازل شوي، دا حاکم او حکمران به د آخرت په ورځ د الله په حضور کې ولاړي، الله به سخته تیره پوښتنه کوي. نو رئیس جمهوره، دا ستا مسؤلیت دی چې ته به الهي شریعت ټینګې. وزیره، دا ستا مسؤلیت دی چې ته به الهي شریعت ټینګې. وکیله، دا ستا مسؤلیت دی چې ته به الهي شریعت ټینګې. جناب والی، دا ستا مسؤلیت دی چې ته به الهي شریعت ټینګې او په هغو احکامو به حکم کوي چې د الله رب العزت له لورې نازل شي. که دې داسې ونه کړل، دا څوکۍ او دا قدرت به ستا لپاره اور او د آخرت په ورځ به دې الله رب العزت په غاړه کې زنځیرونه اچوي، په ښو لاسو کې به دې زنځیرونه اچوي او جهنم طرف ته به دې راکاږي. د حکمران او د حاکم دویم مسؤلیت دا دی چې هغه به د خلکو ترمنځ عدالت ټینګوي، پرته له دې چې د تور، سپین، د عرب او عجم، د مسلمان او زمي ترمنځ توپیر وکړي. څومره حکمرانانو د خلکو ترمنځ عدالت قائم کړی، بلکې د دوی هغه د لاس جوړ شوی قانون په هغه چا باندې تطبیق او پلی کیږي چې غریب دی، بېځواک دی، بېواسطې دی. که د دې ورشتهدار یا زورمند یا سرمایهدار څومره د قانون نه سرغړونه وکړي، څومره سرکشي وکړي، باغی شي، کله هم په هغه باندې د دوی هغه د لاس جوړ شوی قانون نه تطبیقیږي، نه پلی کیږي. نو داسې حاکمان به چې هغوی د خلکو ترمنځ عدالت نه قائموي، د آخرت په ورځ د الله په حضور کې درول کیږي او الله رب العزت به د دوی د قدرت او د دوی د مسؤلیت په اړه د دوی نه پوښتنه کوي. الله دې زموږ په حال باندې رحم وکړي. د دې حاکمانو نور مسؤلیتونه به واورو خود یوې دمې نه وروسته. ټول عالمونه درړي تا لره په نربا، الله الله ربا، ټول عالمونه درړي تا لره په نربا، الله الله ربا، علم الغيوب يد الدنيا او ما فيها ربا، الله انا ربا، الله انا ربا، الله احد يتا، الله صمد يتا، لم يلد ولم
الابد الابد تا لم يلد ولم يولد ابد الابد تا. درنو اوریدونکو بیا هم زمنگ سلامونه اومانی. د حاکمانو او د حکمرانانو دریم مسئولیت دا دی چې هغوی به د خلکو له حالت نه خبر وي، د هغوی د مصالحو رعایت به کوي او د دې رعایت د مصالحو ساتنه به هم کوي، لکه امیر المؤمنین سیدنا عمر فاروق رضی الله تعالی، لکه امیر المؤمنین سیدنا ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه، همدارنگا عثمان زنورین او حضرت علی کرم الله وجهه. دا هغه حکمرانان او حاکمان ول چې دوی د خلکو د حالت نه خبر ول، د هغوی د مصالحو رعایت کوه او د هغوی د مصالحو ساتنه هم کوله. نن تاته وایم رئیس جمهور، د خپل رعیت د حالت نه خبری چې په دې مظلوم ملت باندې څه تیریږي، د دوی د عزت او د عفت سره کومه لوبې کیږي. سپینګیر یې بې عزته شول، ځوانان یې په وینو او په خاورو ولړل شول، حتی د هغو خویندو عزت ته لاسونه ور اوږده شول چې د هغوی په اصطلاح باندې پوړنی لمر نه ولیدلی. تیری خو لا پرېږده، تجاوزونه خو لا پرېږده چې د دې ظالمانو د لاسه درې کلن ماشوم او درې کلنه ماشوم هم په امن کې نه ده. او دا تیری څوک کوي؟ د همدغو حاکمانو او حکمرانانو اقارب دي، یا به زوی وي یا به وراره وي یا به بل کم خپل او خپلوان دي. نو کومه دی حاکم چې هغه د خپل د رعیت د حالت نه خبر وي؟ کومه دی حاکم چې هغه د خپل رعیت د مصالحو رعایت وکړي؟ کومه دی حاکم چې هغه د خپل د رعیت د مصالحو ساتنه وکړي؟ په همدې ترتیب وزیر، والی او وکیل، نو هغه حاکم او حکمران چې د خپل د رعیت د حالت نه خبر دي، د هغوی د مصالحو رعایت کوي او د هغوی د مصالحو ساتنه کوي، هغوی خپل مسئولیت ادا کړی، الله سکه مسئول نه دي. او څوک چې داسې نه دي، د آخرت په ورځ به الله رب العزت په خپل حضور کې دروي. الله رب العزت به د دوی د مسئولیتونو په اړه د دوی نه پوښتنه کوي، چونکه دوی خپل مسئولیت نه دی پیژندلی، خپل مسئولیت یې نه دی ادا کړی. الله رب العزت به د دوی لاسونو او پښو کې زنځیرونه اچوي او ځای بیا معلوم دی چې الله رب العزت دوی چیرته لیږي. د دې حکمرانانو او حاکمانو څلورم مسئولیت دا دی چې هغوی به د خلکو د کرامت او د عزت ساتنه کوي او د اسلامي قوانینو په وړاندې به ټول برابر سره ګڼي. اما دا کار په تأسف سره چې موږ په خپله ټولنه کې نه وي. پنځم دا چې د اخلاقي فضائلو رعایت به کوي او د فضائلو په لور به د راتلونکي نسل لارښوونه کوي او د خلکو له پت او ابرونه به حمایت او دفاع کوي. چا کړی دا کار؟ نن خو زموږ د راتلونکي نسل عقیده فاسده شوه، د هغه اخلاق فاسد شول، د هغو جامه فاسده شوه. د دې اخلاقي فضائلو رعایت کم حاکم او کم حکمران کړی؟ کم حاکم او کم حکمران د دې ولپت او د ابرو او د عزت نه دفاع کړی؟ د اسلام دښمنان په دې لاره کې خپل ټول امکانات په لاره اچولي چې راتلونکی نسل د اسلام د مستقیم لارې نه منحرف کړي، د اسلام د مستقیم جادې نه منحرف کړي، د دوی عقیده، د دوی اخلاق او د دوی لباس فاسد کړي او تر یو ځایه پورې خپل هدف ته هم رسیدلي. او لوی لامل یې دا دی چې اوسني حکمرانانو د اخلاقي فضائلو رعایت نه دی کړی او د فضائلو په لور یې د راتلونکي نسل لارښوونه نه ده کړې او د خلکو له پت او ابرونه یې دفاع نه ده کړې. که د یو بې دینه او د یو مفسد د لاسه د یو عالم سپکاوی کیږي، چیرته یو حکمران درېدلی د دې عالم نه دفاع کړ؟ شپږم د حاکم او د حکمران مسئولیت دا دی چې هغه به ځان لپاره صالحه او په کارپوه مشاورین ټاکي. دانا چې د مشاورینو په انتخابولو او ټاکلو کې د کورنۍ او د خپلولي معیار په نظر کې ونیسي. کله چې امیر المؤمنین سیدنا حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه
یزید بن ابی سفیان شام ته د امیر په توګه ولېږلو، نو امیر المؤمنین ابابکر صدیق رضی الله تعالی عنه هغه ته داسې وصیت وکړ. د حدیث د امام احمد رحمه الله په مسند کې موجود دی: یا یزید ان لک قرابتا عسیت ان تؤسرهم بالامارت و ذلک اکبر ما اخاف علیک، فان رسول الله صلی الله علیه وسلم قال: من ولی من امر المسلمین شیئا فامر علیهم احدا محاباتا فعليه لعنة الله لا يقبل الله منه صرفا ولا عدلا حتى يدخله جهنم. امیر المؤمنین ورته داسې نصیحت او وصیت کوي: ای یزید، ته خپلوان لرې، کیدای شي ته هغوی د مشري لپاره غوره کړې، او دا ډیره لویه خبره ده چې له امله یې زه په تا ډارېږم، ځکه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: څوک چې د مسلمانانو په چارو کې مشر وټاکل شو او بیا یې کم کس پر دوی پرته د حقداري نه د خپلو شخصي اړیکو له امله مقرر که، نو پر ده به د الله رب العزت لعنت وي، الله رب العزت به د ده فرض او نفل عبادتونه قبول نه کړي تر څو یې دوزخ ته نه نباسي. راشئ نن ورځ د خپله ټولنه وګورئ. یو وزیر چې په یو وزارت کې ټاکل کیږي، لاشه تر پیاده او جارو کشه پورې به د هغه اقارب او خپلوان وي، مشران خو پرېږده. همدارنګه یو وکیل، همدارنګه والی، همدارنګه ورپسې نور راواخله، ر یو رئیسه پورې هم. نو دا حکمرانان به د آخرت په ورځ الله ربالعزت په حضور کې دروي، او الله ربالعزت به د دوی د مسؤلیتونو په اړه د دوی نه پوښتنه کوي. وزیر، امیر، لیکوال، استاد، معلم، ژورنالیست او دعوتګر هم د حاکم په څیر ټول سرپرستان دي، او د رعیت په اړه مسؤول دي، الله به ترې پوښتنه کوي. نو الله ربالعزت دې موږ ته توفیق راکړي تر څو هغه مسؤلیتونه چې الله ربالعزت زموږ په اوږو اچولي هغه په صحیح توګه باندې ادا کړو، تر څو الله په موږ باندې رحم وکړي، او که دې مسؤلیتونو ته موږ شا کړه، خپلې اوږې مې ترې خالي کړي او ترې وتښتېدلو، نو د آخرت په ورځ بیا د الله ربالعزت نه تښتېدلی نشو، الله به زموږ نه پوښتنه کوي. نو د مسلمان دریمه ځانګړتیا دا ده چې هغه به د خپل مسؤلیت احساس کوي. که د خپل مسؤلیت احساس یې وکړه، په دنیا کې هم کامیابه، په آخرت کې هم. او که د خپلو مسؤلیتونو او دندو احساس یې ونه کړه، په دنیا کې به هم ناکامه وي، او په آخرت کې به الله ربالعزت څخه سخت مسؤول وي، الله به ترې پوښتنه کوي. الله دې زموږ په حال باندې رحم وکړي. په همدې هیله درنو اورېدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی او بښونکي الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسئ. وأحسن الخالقين هم قالب القلوب مالك يوم الدين هم قالب القلوب مالك يوم الدين استعدر كي باتل كو دعاء أهم جرى ربا الله أنا ربا ستا در کی با تل کو دعا او هم زر رب الله ان رب مالک الملک لا اله الا رب الله ان رب علم الغیوب یدد. زکه که مسلمان په خپل عمل کې مخلص نوی، اخلاص و نلری، ده هغه اعمال د الله رب العزت په نزد باندې هیڅ کم ارزښت نه لري. هغه ضایع دی، هغه برباد دی، هغه عبس دی. ځکه بد او ناسم نیت لوی عبادت باطل ګرځوي، هیڅ وزن او ارزښت پکې نه پرېږدي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای: رب صائم لیس له من صیامه الا الجوع، ورب قائم ليس له من قيامه الا السهر. ډیری روژداران دي چې د هغوی لپاره د هغوی د روجو په بدل کې غیر د ولګې نه بل څه نشته،
او ډیرای داسې کسان دي چې هغوی شپې د تهجدو لپاره راپاڅي تهجد کوي خو هغو لپاره کم ثواب نشته الا سحر مګر دا چې هغوی بې خوبه شوي ستومانه شوي ځکه دا دواړه په خپلو عملونو کې اخلاص نه لري. په تیر حدیث کې تاسو د هجرت په اړه واورېدل چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل فمن كانت هجرته الى الله ورسوله فهجرته الى الله ورسوله ومن كانت هجرته الى الدنيا يصيبها او الى امراه ينكحها فهجرته الى ما هاجر اليه. یقینا چې هجرت یو لوی عمل و چې د مسلمانانو جهاد او مبارزه یې نوي پړاو ته وردننه کړه او د مکې د مشقتونو او کړاوونو د پړاوونو نه مسلمانان په مدینه منوره کې د اسلامي دولت د قیام پړاو ته نقل کړل. نو که د یو چا هجرت د الله او د هغه د رسول صلی الله علیه وسلم لپاره وي یعنی اخلاص لري الله تعالی یې په خپله اجر او ثواب ورته ټاکي خو که د چا هجرت د یو دنیوي کار د لاسته راوړلو لپاره وي په هغه صورت کې د ده هدف هماغه شی دی کیدای شي ترلاسه کړي که څه هم ځینې علما هڅه کوي چې دا برخه د حدیث الی دنیا یصیبها او امرأة ینکحها د مهاجرینو د یو سړي سره وتړي چې د یوې ښځې ام قیس سره د واده کولو لپاره هجرت کړی و حال دا چې که دا ارتباط صحیح وي او که نه وي څه فرق نه کوي ځکه د نس عموم معتبر وي نه خصوصوالی د سبا. او که چا په خپل عمل کې اخلاص درلود صداقت درلود الله رب العزت به یې په خپل اجر و ثواب ورکوي او که چا اخلاص نه درلوده هدف یې د الله رضا نه وه الله رب العزت هغه نیست او نابود ګرځوي. الله رب العزت دې موږ ته زموږ په عملونو کې اخلاص راکړي. نو زه مسلمان دعوتګر ته وایم ای هغه کسا چې د ژوند په جوړولو کې د الله تعالی نوم ته لیوالی او د الهی شریعت د عملي کولو عزم دې کړی تر څو خلک او ټولنه له ابدي سکوت نه خوندي وساتي او په دې لاره کې خپل ټول مادیات او معنویات مصرفوي آیا ته به تاواني انسان نه وې که زړه ته پاملرنه ونه لرې او د غوښې د دې وړې ټوټې اصلاح ته پام ونه کړې چې په اړه محمد رسول الله فرمایي که چیرې دا زړه اصلاح شو نو ټول بدن ورسره اصلاح کیږي او که فاسد شو نو ټول بدن ورسره فاسد کیږي. او په دې باندې هم پوه چې زړه یوازې د انسان په نیت اصلاح کیږي او ضمیر د نیت په واسطه صحیح ژوندی ویښ او مراقب پاتې کیږي او د تل لپاره د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا وینا په یاد لره چې رسول الله وایي ومن کانت هجرته الى الدنیا یصیبها او الى امرأة ینکحها فهجرته الى ما هاجر الیه. همدارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي توبا للمخلصین اولئک مصابیح الدجا تتجلى عنهم كل فتنة ظلماء. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د جنت خوشحالی دی وی مخلصو خلکو ته هغه چې د لارښوونې او هدایت مشالونه دي او د دوی په وجه هرې تیارې نه ډکه فتنه روښانه کیږي. همدارنګه الله رب العزت فرمایي وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاه ويؤتوا الزكاه وذلك دين القيمه. الله فرمایي او هغوی ته پرته له دې بل هیڅ امر نه و شوی چې د الله رب العزت بندگی په داسې ډول وکړئ چې دین د هغه د لارښوونو په رڼا کې سنبال کړئ د حق پالنې په لور مائل او لمنځونه وکړئ زکاتونه ورکړئ او همدا غوره او روغ دین دی. د مسلمان دویمه ځانګړتیا هغه له شبهو نه ځان ژغورل دي. د بخاري او د مسلم حدیث دی راوی د حدیث حضرت نعمان بن بشیر رضی الله تعالی عنهما دی هغه فرمایي سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم یقول ان الحلال بین وان الحرام بین وبینهما مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام كالراعي
يرعى حول الحمى يوشك أن يقع فيه ألا وإن لكل ملك حما ألا وإن حمى الله محارمه ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب. نعمان بن بشير رضي الله تعالى عنهما فرمي چما د محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم نو واوریدل چې رسول الله او فرمایل بشک حلال سرګند او حرام هم سرګند او د دې دواړو ترمنځ ځنې امور مشتبه دي چې ډیری خلک یې حکم نه پیژني. نو کوم کس چې له شک نه ځان وژغوره یقینا چې خپل دین او عزت یې له تعرض نه خوندي وساتل، او څوک چې په مشتبه امورو کې ښکیل شو حتمی ده چې په حرامو کې به ښکیل کیږي. رسول الله فرمای مثال یې د هغه شپونکي په څیر دی چې خپله رمه د یوې ممنوعه سیمې تر څنګ سره وي، نږدې ده چې دغې سیمې ته مال ورواوړي او پکې وڅرېږي، او پوهشئ چې د هر چا لپاره یوه ممنوعه سیمه وي، او پوهشئ چې د الله ربالعزت ممنوعه سیمې د هغه محارم یعنې حرام کړي شوي شیان دي، او پوهشئ چې د انسان په بدن کې د غوښې یوه ټوټه ده، که چیرې هغه سمه شي نو ټول بدن ورسره سم وي، که چیرې هغه خرابه شي ټول بدن ورسره خرابه کیږي او هغه ټوټه زړه ده. محدثینو کرام دا حدیث یو د هغو څلورو احادیثو څخه شماري چې ټولې دینی لارښوونې له هغو څخه سرچینه اخلي. هغه درې نور احادیث انما الاعمال بالنیات، او دویم رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایي زهد فی الدنیا یحبک الله، او دریم من حسن الاسلام المرء ترکه ما لا یعنی. نو زمنګ د بحث د حدیث معنا دا ده چې په مسلمان واجب ده چې حلال ته مخ واړوي، او حلال هغه دی چې الله رب العزت په خپل کتاب کې او محمد رسول الله په خپلو احادیثو کې حلال ګرځولي، او له حرامو څخه باید ځان وژغوري. حرام هغه دی چې الله په قرآن کې او د هغه رسول صلی الله علیه وسلم په خپلو سنتو کې حرام ګرځولي، لکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي د ترمذی حدیث دی الحلال ما أحله الله في كتابه والحرام ما حرمه الله في كتابه. حلال حغدي چه الله رب العزت بخبل كتاب كي حلال كريدي، أو حرام حغدي چه الله رب العزت بخبل كتاب كي حرام گرزولي. هم داردول رسول الله صلى الله عليه وسلم منت بيانوي چه ده سرگندو حلالو أو حرامو پا منز كي زن مشتبه أمور هم موجود دي، چه دير خلق حكم نپی جني نو چا چل دي أمورو نزان هندي او ساته نو رختيا چه ده خبل دين أو نفس پاکو ساته. نو په ټولو کې بریالی دعوتګر هغه څوک دی چې له شبهو نه ځان وساتي، که څه هم ډیرې کوچنۍ وي، او دا خبره د دوه وجوهو نه ضروري ده. لومړنۍ وجه دا ده هغه څوک چې بلونکی دی، دعوتګر دی، د الله دین د الله بندګانو ته بیانوي، باید د تقوا لرونکی شخصیت وي، ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي لا یبلغ العبد ان یکون من المتقین حتى يدع ما لا بأس به حذرا لما به بأس. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي بنده تر هغه پورې د متقیانو مرتبې ته نه رسیږي تر څو هغه شیان پرې نږدي چې ظاهرا د خلکو په وړاندې د هغو کول څباک نه لري، له دې ویرې چې په هغو کې اخته نه شي چې ممنوع دي او څباک پرې شته. دویم دا چې دعوتګر او بلونکی هغه څوک چې د الله دین د الله بندګانو ته بیانوي، خپل ځان خلکو ته قدوه او نمونه ګرځولی دی. د همدې علت له امله چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپلې میرمن سره په خبرو اترو ولیدل شو، نو د لیدونکو د اشتباه لرې کولو لپاره رسول الله وفرمیل دا زما میرمن صفیه ده. همدا ډول حضرت عمر رضی الله تعالی عنه به چې کله مسلمانانو ته د یو کار امر کولو، خپله کورنۍ به په هغه کار کې د اخته کېدو نه سخته ډاروله، ځکه چې ټولو مسلمانانو به د ده کورنۍ ته کته.
نو پر همدې اساس کم کسان چې د نورو د دعوت دنده په غاړه لري، هغوی باید دا نقطه په ژوره توګه درک کړي او خپل مسؤلیت احساس کړي او په جدي توګه باید خپلو اعمالو ته پاملرنه وکړي، ځکه ډیری خلک د دوی عملونو ته پام کوي. یو شمیر هغه شبهې چې باید ځان ترې وژغورلی شي، زه به تاسو ته یو څو د نمونې په توګه بیان کړم. لومړی، د نشه یي شیانو کارول لکه نسوار، سګرټ او همدا ډول نور. هغه څوک چې بلونکی دی، هغه څوک چې دعوتګر دی، د الله دین د الله رب العزت بندګانو ته بیانوي، هغه باید د دې سیزونو د استعمال نه ځان وژغوري، ځان وساتي. همدارنګه د لغوې د ځایونو نه ځان وساتي، لکه کلپونه شو. دا هم د هغو مشتبهو ځایونو څخه حسابیږي چې باید ترې ډډه وکړی شي. همدارنګه هغه بی هدفه او د عفت نه خالی مجلې او رسپاڼې چې د وخت د ضیا، د عقل د کمزورتیا او د زړه د توان د ختمېدو سبب ګرځي، هم په همدې حکم کې دي. باید چې یو داعي، یو بلونکی، د داسې سیزونو د استعمال او د لیدنو نه ځان وساتي. بېفایدې او فاسد مجلسونه کول چې د انسان پر شخصیت باندې بد اثر پرېږدي، او هغه خوراک چې اصلي سرچینه یې مشتبه وي، دا ټول هغه مشتبهات دي چې باید ترې ډډه وکړی شي، په ځانګړې توګه یو بلونکی او یو داعي. پر دې برسیره ډیر نور شیان دي چې مسلمان او متقی دعوتګر یې په خپل ریښتونې حس او پاک زړه باندې درک کوي. نو الله رب العزت چې دا لوی نعمت موږ ته را په برخه کړی، چې د الله دین د الله بندگانو ته د یو بلونکي او د یو دعوتګر په صفت باندې بیانوو، الله رب العزت دې موږ ته زموږ په عملونو کې اخلاص راکړي. الله رب العزت دې موږ د شبهو او د مشتبهاتو نه وژغوري، تر څو رب العزت زموږ عملونه قبول کړي. په همدې هیله درنو اورېدونکو، نور بم واورو خو دې ویده مینه اورست. تنهایی اولش پا رازی بیا وش پا دا تنهایی اولش پا ترخا دا خلقو دیرا ترخا دا خلقو دیرا دا مرگی اولش پا چیتا بندی پا قبر کی رازی اولش پا ترخا دخل کو دیرا ترخا دخل کو دیرا د مرگی اولش پا چیتا بندی پا قبر کی رازی اولش پا ترخا دخل کو دیرا داش چې نن ورځ مې ګرانه ستا اخیری ورځ او ستا اخیری ورځ کې داش چې نن ورځ مې ګرانه ستا اخیری ورځ او ستا اخیری ورځ. درنو اوریدونکو، بیا هم زمونږ سلامونه اومنئ. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ده همدغو شبهو په اړه باندې فرمایي. د ترمذی حدیث دی: دع ما یریبک الا ما لا یریبک، پرېږده هغه شی چې تا په شک کې اچوي او په هغه پسې لاړ شه چې تا په شک کې نه اچوي. همدارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: من یخالط الریبة یوشک ان یجفر، هغه سړی چې په مشکوکو امورو کې ورننوزي، زر ده چې نور جرأت به هم پیدا کړي. په دغه ډول فضا کې دعوتګران او بلونکي د غیبت کوونکو او عیب لګوونکو نه ځانونه ساتي، خپل دین او ابرو د نورو له غیبت نه خوندي ساتي او پاک او منظه پاتې کیږي، چې بیا نور خلک هم ورپسې په پاک زړه اقتدا کوي. خو ولې د موضوع د حدیث مطلب د هغو کسانو حالت نه دی چې په بې ځایه سختي حلال هم پرېږدي او بیا د زهد دعوا هم کوي، حلال یې پرېښي وي او د زهد دعوا کوي. حقیقی زهد د الهی شریعت اتباع او مننه ده، نه باید ترې پورته تګ وشي او نه ترې ښکته. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، د ابو داود حدیث دی: لا تشددوا علی انفسکم فیشدد علیکم فان قوما شددوا علی انفسهم فشدد الله علیهم.
فتلک بقایاهم فی السوامع والدیار رهبانیت ابتدعوها ما کتبنا علیهم. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایی پاسې په خپلو زانونو سختی مکوی، ځکه که مو په خپلو زانونو سختی وکړه بیا به په تاسې هم سختی وشي، لکه چې مخکینیو قومونو په خپلو زانونو سختی وکړه نو الله رب العزت پرې هم سختی وکړه. نو دغه دی پاتې شونې په چیلخانو او دیرو کې. په دلیل کې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا آیت ولوست او هغه رهبانیت چې دوی په خپله ایجاد کړی و ما پرې نو فرض کړی. همدارنګه الله رب العزت په سورة مائده کې فرمایي يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. اي مؤمنانو هغه پاک سیزونه مه حراموئ چې الله رب العزت درته حلال کړي دي، او تیری مه کوئ، بېشکه الله رب العزت تیری کوونکي نه خوښوي. او معنا د ومن وقع فی الشبهات وقع فی الحرام دا ده چې څوک په مندوباتو یعنی مستحباتو کې سستی کوي حتمی به واجبات پریږدي، او څوک چې په مکروهاتو کې سستی کوي حتما به حرامو کې اخته کیږي، او څوک چې په شبهاتو کې اخته کیږي حتما به په حرامو کې اخته کیږي. لکه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې خبرې د وضاحت لپاره د داسې شپونکي مثال ورکوي چې د ممنوعي منطقې تر شا او خوا خپله رمت سره ژرده چې مال به یې دغې سیمې ته ورګډ شي. د همدې مناسبت له امله رسول الله صلی الله علیه وسلم د زړه یادونه کوي او فرمایي د غوښې یوه ټوټه ده چې د بدن سموالی او خرابوالی د هغې د سموالی او خرابوالی سره تړلی دی، ځکه زړه جوارحو ته فرمان ورکوونکی دی. که چیرې د انسان زړه د الله په مینه او ویره باندې آباد شو، د انسان د غړو حرکات به سم شي، د حرامو او شبهونه به ډډه کوي. همدا د زړه مؤثریت دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به تل دا دعا کوله، اللهم انی اسألک قلبا سلیما، ای زما ربا زله تانه سلیم زړه غواړم. او رسول الله به دا هم فرمایل لا یستقیم ایمان عبد حتا یستقیم قلبه، د بنده ایمان نه برابرېږي تر څو یې چې زړه برابر نشي. د انسان زړه هغه مهال سم جوړېږي چې کله په هغه کې د الله معرفت، د الله عظما، د الله خشیت، د الله هیبت، رجا، امید او پر الله رب العزت توکل ځای ونیسي، او همدا څو ټکي د توحید حقیقت او د لا اله الا الله مفهوم دی. او که چیرې خدای مکړه زړه فاسد شو، هیلې او شهوت پرستی پر مسلط شول، بیا به د ټولو غړو او جوارحو حرکات د فساد په لور ځي. شبهاتو کې به اخته کیږي، حرامو ته به لاس اچوي. تر ټولو لوی شی چې د زړه د اصلاح سبب ګرځي هغه علم دی چې د هغه په واسطه د انسان په زړه کې د الله د صفاتو معرفت، د الله مراقبت، په هر حال کې د هغه نه ویره او امید، رغبت په هغو نعمتونو کې چې د هغه سره دي، او له عذاب نه ویریدل، او په هر کار کې په هغه توکل ځای نیسي. او تر ټولو لوی شی چې زړه فاسدوي ناپوهي ده چې د انسان په زړه کې مرضونه لکه بیکاره عقیده، په حرامو کې جرأت، ګناهونه کول، تکبر، کینه، ځان لوی ګڼل، ځان ښودل، په الله او د هغه په بندګانو بدګماني کول، نعمتونو او اوامرو ته یې په سپکه کتل، دا هغه څه دي چې زړه فاسدوي. نو الله رب العزت دې موږ ته داسې علم راکړي چې د هغه علم په واسطه باندې زموږ په زړونو کې د الله رب العزت د صفاتو معرفت ځای ونیسي، د الله رب العزت مراقبت ځای ونیسي، د الله رب العزت نه ویره او امید زموږ په زړونو کې الله رب العزت ځای کړي. او الله رب العزت دې موږ د هغې ناپوهي نه وساتي چې د هغې ناپوهي په وجه باندې زموږ په زړونو کې مرضونه پیدا کیږي، او د هغو مرضونو په واسطه الله رب العزت زموږ زړه فاسدوي. چې زړه فاسد شه نو بیا ټول بدن فاسد دی. الله رب العزت دی موږ او تاسو ټولو ته د نیکې لارې لارښوونه وکړي تر څو رب العزت زموږ نه راضي شي. په همدې هیله درنو اورېدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی او بښونکي الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب. ترخا د خلقو ډیره
د مرګ اوله شپه چې تا باندې په قبر کی راځي اوله شپه ترخه د خلکو ډیره ماخام چې را نږدې شي نه بلا د مسافر نه بلا د مسافر ماخام چې را نږدې شي نه بلا د مسافر نه بلا د مسافر تیریږي خو په ډیره ناکامي سبا کوي او د افرادو او حکومتونو له پلوه یې سخته څارنه کیږي ان تر دې چې اکثرو غیر اسلامي او اسلامي هیوادونو په ادارو کې ځانګړي متخصصین او جاسوسان ګمارلي تر څو د دوی څارنه وکړي او ګام په ګام یې تعقیب کړي خو غیر اسلامي دولتونه له تاریخي او مدني پلوه ښه پوهیږي چې اسلام یوازینی فکر دی چې د انساني تمدن لپاره مقومات او اساسي ستنې لري د عقیدې فکر او د ژوند د نظام په ټولو ډګرونو کې کولی شي یو بشپړ انساني تمدن رامنځته کړي کفارو او د اسلام دښمنانو دا خبره درکړې چې یوازې هغو ټولنو ته د دې دین او تمدن رسیدل د دوی د تمدن ستنې راغورځوي چې له دین او دینی فکر سره په ټکر کې وي او داسې ټولنه رامنځته کول چې هیڅ پوله یا مرز نه لري د اسلامي هیوادونو حاکمان چې له عقیدې او اسلامي شریعت نه لرې پاتې شوي په اخلاقو تمدن او روح کې په بل چا پسې روان دي او ګمان کوي چې ګواکې د دوی ژوند عزت حاکمیت او د پادشاهي تختونه هر څه یوازې په بل چا پسې تاګ او مزدوري کې ورته پاتې کیدای شي ان تر دې چې دې ګمان ته هم رسیدلي چې ګواکې اسلام د دوی د هلاکت لامل دی حال دا چې یوازې همدا اسلام دی چې دوی پرې خوندي پاتې کیدای شي د هلاکت او د بدبختۍ نه په اسلام باندې ژغورل کیدای شي او بس دوی په شعوري او یا غیر شعوري توګه د کفري ټولنو سره لاس یو کړی او له اسلام او مسلمانانو او اسلامي دعوتګرانو سره دښمني پیل کړې ده او د خپل دغه کار لپاره د هغو دعوتګرانو کړنلارې د دلیل په توګه وړاندې کوي چې اسلام یې په سمه توګه نه دی پیژندلی او په کړنلاره کې نیمګړتیاوې موجود دي تر څو په دې توګه د اسلام سره خپله دښمني توجیه کړي او هغه ظلم چې پر مسلمانانو او دعوتګرانو یې روان کړی یو غوره کار ثابت کړي او پر مسلمانانو باندې د خپلو ظلمونو د رواج کولو لپاره یو وسیله وګرځوي نن ورځ موږ او تاسې وینو چې همدغو ظالمانو تر څنګ ځینې په نامه ملایان او دعوتګران شتون لري چې هغوی لا تر اوسه پورې اسلام په سمه توګه نه دی پیژندلی او د هغوی په کړنلاره کې نیمګړتیاوې موجود دي همدغه د اسلام دښمنان د همدغو فاسدو دعوتګرانو کړنلارې د دلیل په توګه وړاندې کوي نو پر همدې اساس نو نن ورځ مخلصین دعوتګران سخته اړتیا لري تر څو خپلې روزنې او سمې لارښوونې ته ډیره پاملرنه وکړي او د خپل دښمنان وپیژني او هم هغه عوامل درک کړي کوم چې دا چارواکي د اسلامي دعوت دښمني ته راکاږي او هغو خلکو ته خپل دعوت په صحیح توګه وړاندې کړي چې دوی سره دښمني کوي او د دعوت په حقیقت یې نه دي پوه شوي نن ورځ کامیاب او بریالی دعوتګر او بلونکی هغه کس دی چې عالم او په فقهي احکامو پوه وي او ان د فتوا درجې ته رسېدلی وي هغه سیمه ییز او نړیوال سیاستونه چې په چاپېریال کې روان دي باید د یو اساسي ضرورت په توګه درک کړي او باید د ټولنې ټولنیز اقتصادي فلسفي روزنیز او رواني واقعیتونه وپیژني دا پیژندنه یوازینۍ وسیله او صلاح ده
چې دی پرې د دې لارې خطرناکه دښتې سره کولی شي او د دښمن سنګرونه یو په بل پسې فتحه کولی شي. همدا یوازینۍ وسیله ده چې د نورو سره د مینې او الفت فضا رامنځته کوي او د نورو زړونو ته د ده دعوت لاره پیدا کولی شي. نو په همدې اساس ویلی شو چې نن ورځ د دعوت کولو کار یو علم، هنر او تخصص دی. نو د یو مسلمان لومړنۍ ځانګړتیا دا ده چې هغه باید په خپل عمل کې مخلص وي. که مسلمان په ځانګړې توګه دعوتګر او بلونکی په خپل عمل کې مخلص وي، هغه به خپل هدف ته رسیږي. او که خدای مکړه په خپل عمل کې اخلاص ونه لري، هغه ناکام دی او وروسته پاتې دی، هیڅکله به هم خپلو اهدافو او اغرازو ته ونه رسیږي. د بخاری حدیث ده، راوی د حدیث امیر المؤمنین حضرت عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنه دی، هغه فرمای: سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم یقول: انما الاعمال بالنیات وان لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته الى الله ورسوله فهجرته الى الله ورسوله ومن كانت هجرته الى دنيا يصيبها او الى امراه ينكحها فهجرته الى ما هاجر اليه. امير المؤمنين عمر فاروق رضي الله تعالى عنه فرمائي چمال محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم څخه واوریدل چې وی فرمایل: دار او مدار د عملونو په نیت پورې اړه لري، او د هر سړي لپاره هغه ثواب شته چې دی نیت کړی. د چا هجرت چې د الله او د هغه د رسول لپاره وي، نو د هغه هجرت د الله او د هغه د رسول لپاره دی، ثواب د هجرت به ترلاسه کړي. او د چا هجرت چې د دنیا لپاره وي تر څو دنیا ترلاسه کړي، او یا د یوې ښځې لپاره وي تر څو ورسره واده او نکاح وکړي، نو هجرت یې د هغه څه لپاره دی، د څه لپاره یې چې هجرت کړی، ثواب یعنی د هجرت ثواب نشي ترلاسه کولی. د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا حدیث یو د بنسټیزو نبوي لارښوونو څخه دی، او یوه مهمه او اساسي قاعده د فرد او ټولنې د عملی او فکری خوندیتوب لپاره په ګوته کوي. نو د دې حدیث پر اساس عمل د انسان په نیت پورې تړاو لري، یعنی که نیت د انسان سم و نو عمل به هم سم وي، او که خدای مکړه نیت خراب و نو د انسان عمل به هم ضایع او هڅې به یې په تاوان بدلیږي، ګټه به نه لري. نیت په حقیقت کې د یو کار اراده کول دي، په دې ارادې چې سر ته به یې هم رسوي. هر کس د نورو په څیر په یو کار لاس پورې کوي، خو ولې یوازې همدا نیت دی چې د ده عمل توجیه کوي او یو سم مثبت عمل ترې جوړوي او یا یې خرابه او منفي صورت ته راوباسي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، د ابن ماجی حدیث دی: انما یبعث الناس علی نیاتهم. د قیامت په ورځ به الله رب العزت خلق د خپلو عملونو مطابق راپاڅوي، یعنی خلق به د قیامت په ورځ د خپلو عملونو مطابق راپاڅول کیږي. سړی خپل مال مصرفوي، که چیرې دا مال مصرفوي د الله تعالی په لار کې د صدقې په نامه وي، او بیا یې دومره پټ ورکړي چې چپ لاس یې پوه نشي چې ښي لاس څه خیرات ورکړل، پر نورو احسان بار نکړي، باعث د تکلیف رسولو یې نشي، په ځان ښودنې او ریا سره یې ورنکړي، په داسې حالت کې د خیرات ورکولو سره نفس هم په سمه لار روانیږي او زړه د حب مال یعنی د مال د مینې پر غریزه برلاسی کیږي، او حقیقتا د محتاجو او بیوزلو سره په کومک کولو کې موفق کیږي، او په همدې ډول شرایطو کې بشری ژوند د یو بل سره د کومک او کریمانه ورکړې د نظام په زمن کې خوښ او په زړه پورې برابریږي، او دا صدقه د ورکوونکي او بیوزله اخیستونکي د نفسونو د تزکیې لامل ګرځي. خو که چیرې د مال مصرف د شهرت د ترلاسه کولو لپاره وي، تر څو یې خلک وستایي چې ګواکې فلانی ډیر سخی او کریم سړی دی،
په داسې حالت کې دا صدقه لومړی د صدقه ورکوونکي د معنوي او اخلاقي بناو د بربادي لامل ګرځي، ځکه دا عمل یو ډول هڅول دي د ریا او تکبر په لور، او دویم څنګه چې دی غواړي چې نور ذلیل کړي نو د هغوی د تکلیف او درد لامل جوړیږي او په پای کې د ټولنې لپاره تکلیف ګرځي، ځکه دا عمل د حسد، کینې، طمعې او حرص د پیدا کېدو او زیاتېدو لامل ګرځي او ټولنه یو بل ته د دښمن او بدبین په طبقو باندې ویشي. نو موږ وینو چې په اول خیرات او ورکړې سره چې پکې اخلاص دی نفسونه پاکیږي او ژوند با کرامته ګرځي، او دویم ډول چې په هغې کې اخلاص نشته بلکې ریا او شهرت ترلاسه کول دي د نفسونو د فاسد کېدو لامل ګرځي، حسد او کینه په سینو کې اچوي او په دواړه لګښتونو کې توپیر یوازې نیت دی. که د نیت سم و نفسونه پاکیږي ژوند با کرامته ګرځي، او که نیت سم نه و نفس فاسد کیږي او په سینو کې کینه او حسد ځای پر ځای کیږي. همدارنګه الله رب العزت په سورة بقره کې 244 آیت کې فرمایي: یا ایها الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والأذى كالذی ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين. اي مؤمنانو خپل خیراتونه مو په احسان بارولو او ضرر رسولو سره د هغه چا په څیر معبس کوئ چې خپل مال د خلکو د ښودنې لپاره لګوي، نه په الله ایمان لري او نه د آخرت په ورځ. دا وړ سړی هغې خوی ډبرې ته ورته دی چې خاوره پرې د پاسه پرته وي، نو چې د باران تیزه شیبه پرې وشي هغه خویه پاتې شي. دوی هیڅ توان نه لري چې د خپلو کړو ګټه ترلاسه کړي، او الله پاک کافر قوم ته سمه لار نه ښایي. نو موږ او تاسې الحمدلله مسلمانان یاستو، نو د مسلمان دپاره لومړنۍ ځانګړتیا دا ده چې هغه په خپل عمل کې اخلاص او صداقت ولري. نو الله ربالعزت دې موږ ته هم زموږ په عملونو کې اخلاص او صداقت را په برخه کړي، تر څو الله موږ کامیاب کړي او تر څو موږ خپلو اهدافو ته ورسیږو. په همدې هیله درنو اورېدونکو نور به م واورو، خو د یوې دمې نه وروسته. و بکڑے ہلتا ارمان چیسی ہر سوالتا سوالتا یہ حیران چیسی ہر سوالتا جوان دے مختصر دا دنیا جوان چاہتا نن چاہتا سبارا جی ملکی ملکی د قضا راځي ملکی دی روان قافلې تر هغه ورانی ورانی هدیرې تر هغې ورانی دی نیمګړی مازدیګر. درنو اورېدونکو بیا هم زموږ سلامونه ومنئ. هم دا ډول د مثال په توګه انسان جنگ ته وړاندې کیږي، حال دا چې که دا جنگ د الله په لاره کې وي او هدف مادي غنیمت نه وي، جاه او دنیاوي قدرت ته سترګې په لار نه وي، د بل چا خوارول، د بل چا وژل او په ځمکه کې برلاسیتوب هدف نه وي، نو په دې صورت کې د ده عمل په عمر کې د برکت لامل ګرځي، نفس پاکوي، نور څوک اصلاح کوي، د ځمکې آبادول او د ټولنو اصلاح په پرله پسې توګه سرته رسوي. په دې حالت کې که چیرې انسان وژل کیږي شهید دی، او که ژوندی پاتې کیږي باعزته او سرلوړی ژوند به کوي. هو که چیرې جنگ د مال او دنیاوی ګټې شهرت ترلاسه کولو لپاره وي، او هدف د نورو جنگ ته ښکیل کول او د ملتونو وینې تویول وي، په دې صورت کې دا ډول سړی زناور دی چې د خپل ځان او د ټول بشریت دښمن دی.
اولنی سړی مجاهد دی چې د انساني ژوند د اصلاح او سمون لامل ګرځي، او دویم سړی داړمار او جنایتکار دی چې پر انسانانو او په محرماتو د انسانانو تیری او تجاوز کوي، او د دې دواړو عملونو په منځ کې هم هماغه نیت توپیر دی. که ستا هدف اعلای کلمة الله وي، د الله دین ته خدمت وي، د مظلومانو او مستضعفینو نه دفاع وي، ته مجاهد یې، ته د انساني ژوند د اصلاح او سمون لامل ګرځې. او که خدای مکړه ستا هدف دنیوي ګټې وي، مال وي، شهرت ترلاسه کول وي، یا د نورو خلکو په جنگ کې ښکېلول وي، نو ته بیا مجاهد نه یې بلکه جنایتکار یې. د بخاري حدیث دی، راوی د حدیث حضرت ابی موسی اشعری رضی الله تعالی عنه دی، هغه فرمای: جاء رجل الى النبی صلی الله علیه وسلم فقال: الرجل يقاتل حمية ويقاتل شجاعة ويقاتل رياء، فأي ذلك في سبيل الله؟ قال: من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله. حضرت ابو موسی اشعری رضی الله تعالی عنه فرمای: یو کس محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم تراغی او وی پختل، یو کس د قومی غیرت لوجه جنگیگی، او یو د خپل شجاعت د ښکاره کولو لپاره جنگیگی، او یو د ریا لپاره جنگیگی، کم یو په دوی کې اصل کې د الله په لاره کې دی؟ فأی ذلک فی سبیل الله؟ محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم ورته فرمایل: هغه چې د دې لپاره جنگیږي چې د الله کلمه یعنی د الله دین لوړ شي، یوازې همدا کس د الله په لاره کې دی او بس. یو سړی دی نورو ته بلنه ورکوي او په دې لاره کې خپل وخت مصرفوي او خپلې ټولې هڅې پلټنې په کار اچوي او خپل مال مصرفوي. که چیرې د حمل د الله رب العزت رضا په خاطر ترسره کوي او دا خوښوي چې نور په هدایت شي، دا سړی به پرته له شک نه د ریښتینو او بریالیو دعوتګرانو څخه وي. او که چیرې دا عمل یوازې د ریا ځان ښودنې او د خپل علمیت د ښکاره کولو په خاطر ترسره کوي، او یا د ګټې او دنیوي لوړو رتبو د ترلاسه کولو لپاره دې کار ته وړاندې کیږي، نو پرته د شک نه بیا دا یو دروغجن او تاواني دعوتګر دی. په دې دواړو کې لومړنی کس هغه دعوتګر دی چې د الله رب العزت په لور بلنه کوي، د خپل ځان د اصلاح په لټه کې وي، او نور اصلاح ته را دعوت کوي، او خپل ځان په داسې مبارک تجارت کې ویني چې هیڅکله تاوان نه کوي. او دویم کس هغه بد دعوتګر دی چې د خپل ځان د تاوان او د نورو د فساد لامل جوړیږي، او دا په دنیا او آخرت کې تاواني دی. د دواړو کسانو په منځ کې توپیر یوازې نیت دی. محمد رسول الله فرمایي د مسلم حديث ده: إن أول الناس يقضى يوم القيامة عليه رجل استشهد فأوتي به فعرفه نعمته فعرفها، قال: فما عملت فيها؟ قال: قاتلت فيك حتى استشهدت، قال: كذبت ولكنك قاتلت لأن يقال جري، فقد قيل ثم أمر به فصحب على وجهه حتى ألقي في النار، ورجل تعلم العلم وعلمه وقرأ القرآن فأوتي به فعرفه نعمه فعرفها، قال: فما عملت فيها؟ قال: تعلمت العلم وعلمته وقرأت فيك القرآن، قال: كذبت ولكنك تعلمت ليقال عالم، وقرأت القرآن ليقال هو قاري، فقد قيل ثم أمر به فصحب على وجهه حتى ألقي في النار، ورجل وسع الله عليه وآتاه من أصناف المال فأوتي به فعرفه نعمه فعرفها، فقال: فما عملت فيها؟ قال: ما تركت من سبيل تحب أن ينفق فيها إلا أنفقت فيها لك، قال: كذبت ولكنك فعلت ليقال جواد، فقد قيل ثم أمر به فصحب على وجهه حتى ألقي في النار. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمای:
لومړنی کس چې په اړه به د قیامت په ورځ پریکړه کیږي هغه سړی دی چې ظاهرا به د الله په لاره کې وژل شوی وي، هغه به راوستل شي او الله رب العزت به ورته ټول خپل نعمتونه وریاد کړي او دی به هم وپیژني. له دې وروسته به له ده نه پوښتنه وکړي چې په دې نعمتونو کې دې څه ډول تصرف کړی دی. دی به ووایي ستا په لار کې مې جهاد وکړه تر دې چې شهید شوم. الله رب العزت به ورته وفرمایي دروغ دې وویل، تا د دې لپاره جنګ کړی چې خلک ووایي فلانی ډیر جرأتمند دی، او دا درته دنیا کې ویل شوي. بیا به الله رب العزت امر وکړي تر څو یې پړ مخې راکش کړي او دوزخ ته ور واچوي. حي علی الفلاح.